فیسبوک نه تاسو څوره ویډیوګانې شیر کړي وي، یا مو پټوان شیر کړي وي، یا مو څه شي پوسټونه کړي وي، که نه دا به تاسو یوه کلیک سره مکمل څرنګه ډیلیټ کوو. یا څو کسانو کمنټونه وکړو په پیج باندې، نجیب یاره داسې طریقه وښیه، مو سره فیسبوک ایډي دی، یو کس ما سره پیج دی، څه مو څومره خو هم پوسټونه شیر کړي دي، څه یو یو ډیلیټ کوم، دا ډېر زیات ټایم خالي، دا ټوله طریقه راته وښیه چې یوه کلیک سره مکمل څرنګه ډیلیټ کوو. نننه ته په دغه ویډیو کې طریقه ښیم، ویډیو ما سره وګورو. که ویډیو مو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره شیر کړو، کیدای شي داسې کسان وي چې هغو ته معلومات نه وي پیدا ورنه واخلي. چې ګورو د سکرین ریکارډنګ موان، که په داسې ایډ کې تاسو به څه وکړو، لاړ به شو خپل فیسبوک ته، فیسبوک په کلاو کړو، خپل آی ډي پروفایل څه کوم وي، پیج وي آی ډي وي، هغه به کلاو وکړو. بیا دې ځای کې تاسو ته دا تري ډاټې درکړي، دا مسول لین وکړو، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه کله دې باندې تاسو کلیک واخیستو، دې کې لاندې تاسو ته یو آپشن یې درکړو، کسې اکټیویټي لاګ، اکټیویټي لاګ، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو، دا مسول لین وکړو. څه کله تاسو دې باندې کلیک واخیستو، اوس دې کې تاسو ته دا یو آپشن یې درکړی دی، یور فیسبوک اکټیویټي، ګوره دا مسول لین وکړو، ورته لیدلی شئ. بیا به تاسو دې باندې کلیک واخلو. څه کله دې باندې تاسو کلیک واخیستو، لږ به لاندې لاړ شو، دې کې تاسو ته ډېرې زیاتې آپشن یې درکړی ده. خو تاسو څه وکړو، دا پوسټ والا کوم آپشن دی، دغه یو دې سره لاندې لیکلي کسې مینیج پوسټ، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه کله تاسو دې باندې کلیک واخیستو، اوس تاسو ته دغه قسم انټرفیس راشي، تاسو څومره خو هم پوسټونه شیر کړي وي که نه، هغه به ټول تاسو ته دیځې کې وښیي. تاسو بیا څه وکړو، دا پاسه یو آپشن یې درکړو، دا کسې فلټر، په دا مسول لین وکړو، په دې باندې تاسو کلیک واخلو. څه کلیک واخیستو، لاندې تاسو ته آپشن یې درکړو، که تاسو ورکې ډیټ سلیکټ کوو که نه، بیا اخري ته کوم دی هغه باندې کلیک کوو، که ډیټ نه سلیکټ کوو دا بلې کوم دی، بیا به تاسو دې کټګریز باندې کلیک واخلو، دا مکم سولین وکړو. څه کله تاسو دې باندې کلیک واخیستو، دغه قسم انټرفیس په تاسو ته راوځي، دې ځای کې بیا تاسو ته چې یاره تاسو څه شي ډیلیټ کول غواړو، هغه دې ځای کې تاسو سالیډ کړو، تاسو کوم پوسټونه ویډیو پټوان شیر کړي وي، دا پهله والا آپشن څه کوم دی، دا مسولین وکړو. بیا تاسو دې باندې کلیک واخلو. څه دې باندې تاسو کلیک واخیستو که نه، ګوره پاسه تاسو ته سر کې کسې ارې و سره دا خلای ځای راغلو، دې ځای کې تاسو ټیک کولی شو، پاسه کوم سر کې آل دی، په دې باندې تاسو کلیک کړو، تاسو ټولې ویډیو به سلیکټ شي اټومیټک. خو یوه خبره ته وکړم، دا آل به تاسو ډایرکټ نه کوو، آل به تاسو داسې لاندې لاړ شو چې تاسو له نیټ څه کوم دی که نه، هغه دا ټول تاسو کوم پوسټونه شیر کړي هغه سره واخلي. څه کله هغه راواخلي هغه نه بعد بیا تاسو راشو دې آل باندې به تاسو کلیک واخلو. څه کله مو آل باندې کلیک واخیستو، لاندې تاسو ته یو آپشن ډېر کړو، کسې ټریس دغه د مسول لین وکړو، په دې باندې تاسو کلیک واخلو. څه کلیک مو واخیستو، مووی ټو ټریس، یعنې تاسو بیا دغه ډاونلوډ کولی شو، خو تاسو څه کو ډیلیټ کوو، په همدې باندې تاسو کلیک واخلو، دا به ډیلیټ شي. اوس دا خو ډیلیټ شوي، حاجي اوس دا ډیلیټ شوي، خو ګوره دا به ډایرکټ لاړې نه وي، صحیح دی که نه. اوس په موږ څو خپلې آی ډي ته کسه دا ډایرکټ ختمې شوې که نه، ریفرش یې کړو، ګوره ویډیوګانې چې کومې شیر شوې وي هغه ټولې مکمل لاړې، کس لیدلی شي ته. اوس دا صرف ما کوم پروفایل باندې پټوان لګولې وي که نه، پاسه آی ډي باندې هغه پکې پاتې شو، بس نورې ټولې مکمل چې کومې دي دغه ختمې شوې، صحیح شوله. دغه طریقه و، امید لرم ویډیو به مو خوښه شوې وي. اسانه طریقه دي، دو پیج والا او د آی ډي والا، هر دو والا نه یوه طریقه دی. که بیا څه مشکل و، نو بیا تاسو ماته کمې کمنټ خو کولی شو، انشاءالله جواب ورته ملوېږي. غنې سوا که تاسو والا کې دا ډایرکټ ډیلیټ نه شي، بیا به ورته تاسو لږ انتظار کوو، خامخا نیټ دې سړي سره نیټ سلو وي که نه، څه مسله پکې راشي، نو بیا که نه وي دومره ډېر باندې تاسو ټرای وکړو، صحیح شوله. ویډیو د ملګرو سره زارو شیر کړو، نوي ویډیو دپاره که مو اکاون مو فالو نه وي کړی، ته ځانو سره فالو کړو. په یوټیوب چینل کې تاسو ویډیو ګورو، پهله ځان وي تاسو سبسکرایب نه وي کړی، یوټیوب چینل ځانو سره سبسکرایب کړو. تقریبا 400 ویډیوګانې هر کیسه ویډیو ما اپلوډ کړي دي، بیا به تاسو ته ملوېږي. تلویلا por mano.